د نادرشاکوټ ولسوالۍ اړوند ځینې خېلو سیمه چې په تیر کې د خوست ولایت له ناامنو سیمو بلل کېده، اوسیدونکي یې له دولت د اساسي پروژو د پلي کېدو غوښتنه کوي. د دوی په وینا دا سیمه چې د سختو جګړو له امله وروسته پاتې شوي، دولت دې ورته خاص پام وکړي. په ټولو ستره ستونزه دغه ده چې دلته یو داسې روغتون چې هغه څلوربیسته روغتون وي یا څلوېښت بستریز یا پنځه بستریز روغتون موږ باید ولرو چې هغه په هغه کې د نادرشاکوټ ولسوالۍ کې موږ د نادرشاکوټ مربوط یو او هغه ته موږ لاسرسی نه لرو او موږ چې مریضون چې دي یا ملکي شپخانه ته وړي یا نادرشاکوټ ته وړي چې هغه موږ ته د لیار بره کې ډېره ستره ستونزه ده. دا منطقه موږ ډېره لرې دو چې زمیخیلو قوم یو ډېر لوی قوم دی. هغه د مکاتبو دولتي مکاتبو شتون ډېر کم دی، ولې په تقریبا څلورو پنځو پورې یوازې دولتي مکاتب لرو، نور ډېر زیات مکاتب نه لرو. د دولت غوښتنه دا ده چې موږ نورو پرتو سیمو ته هم رسیدګي وکړي. د سیمې د قومي مشرانو په وینا یا د سیمه چې نږدې اویا زره نفوس لري، د کافي ښوونځیو او روغتیایي مرکزونو نشتون ورآخوا ګڼې نورې نیمګړتیاوې هم لري. د دوی په خبره په تیرو دوو لسیزو کې دلته د جګړو له امله زمینه نه وه برابره تر څو د اړتیا وړ رغنیزې پروژې ترسره شوې وای. دغه په د تیرو شلو کلو کې سمی وایي چې ونه یایي دلته ګډوډۍ وې، دلته دوه حکومتونه موجود وي چې کله دوه حکومتونه په یوه منطقه کې موجود وي بیا که اتهام په یوه بل نه تاګ وره تاګ نه مقصد دلته اتوه نه شي ښایي موږ ته ډېر لږ کور شوی دی. هغه به کفیته کور شوی دی، دا کور شوی دی چې د وخت تر دې سره دغه تیرو شلو کلو کې بیرته تخلیف شوی دی. په تیرو شل کلنه دوره کې دلته بیخي کور نه دی شوی، ځکه نامنی وه، خلک مؤسسات یا نرې په دولت کارکوونکي ځان نه شکه کولی چې د منطقې ته راشي او بیا رغونه وکړي. اخوا د خوست ځایي چارواکي د دغه ولایت هغو سیمو او ولسوالیو ته د ځانګړو پراختیایي کارونو او پروژو د پلي کېدو ډاډ ورکوي چې په تیر کې د جګړو له امله ورته وړ خدمات نه دي ترسره شوي. هلته هېڅ ترقیاتي کارونه انکشافي کارونه نه دي شوي، لیکن د افغانستان اسلامي امارت په راتګ سره په ځانګړي ډول دې سیمو ته خاصه توجه شوې ده. موږ خلکو ته ډاډ ورکوو چې تاسو صبر وکړئ، حوصله وکړئ، ان شاء الله تعالی د افغانستان اسلامي امارت ستاسو سیمو ته او ستاسو د خلکو ژوند ته او د هغوی ته د سهولتونو د برابرولو دپاره خاصه لیوالتیا لري. خوست چې د تېرو حکومتونو پر مهال نسبتا امن ولایت بلل کېده، خو د دغه ولایت یعقوبی او صبري، علي شیر، تریزي، سپیره مساخیل، باک او ځینیخیل هغه سیمې او ولسوالۍ وي چې د ناامنیو له امله پکې د پام وړ رغنیزو پروژو ته زمینه نه وه برابره.